الله أكبر صيحتي كالهول زلزلة الرعود، الله أكبر صيحتي كالهول زلزلة الرعود، وهويتي أنا مسلم والعنو مجداني الوحيد، وهويتي أنا مسلم والعنو مجداني الوحيد، وهويتي أنا مسلم والعنو مجداني الوحيد. أبطال في سبيل الله، أبطال في سبيل الله. السلام علیکم قدر نو سہل ایک دا تپوس کی جب تلوخ پل غمون کم دی کیا غاد فلسطین ہم غم وکی نا اولا خود دو سوال کم جیتا مسلمان ہے کنوی مسلمان کہ مسلمان اس طرح پارے ہو جواب دے کہ مسلمان نے اس طرح پارے بیا بل جواب دے کہ مسلمان ہے دار پر خوک پر غمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آگا فرمان یا دی چی مسلمان پر مثال دے ہو جسم دی کہ دا جسم پر یو زیبانی تکلیفی نبل زی چی کم دے آگا تا تا احساسی دا درد دی ورکا کہ تا مسلمان دا پر دے خاور دا دو دم پتے جنا خاور دا انبیاء علیہ السلام خاور دا پر دے خاور بان ابراہیم علیہ السلام پر دشوئے دے دے خاور تا لوت علیہ السلام قوم باندې چې کله عذاب راغی نه پس د ځمکې تالوت علیه السلام راغلی دی تا ته به دا فتح وي چې په دې خاوره باندې یعقوب علیه السلام او د هغه زوی یوسف علیه السلام هم پاتې شوي دي ستا نه به دا خبره هم پټه نه چې په دې خاوره باندې د داود علیه السلام زوی سلیمان علیہ السلام آپ کو پورا دنیا باندھے حکومت کرے دے تب آپ ددے خبر نہ ہوں انکاری نہیں کہ پدے خاور باندھے د زکریا علیہ السلام دعا قبول شیدہ او دا آغاز وے یحییٰ علیہ السلام زیگے دلے دے او عیسیٰ علیہ السلام ہم پدے مبارک خاور زیگے دلے دے پوہان ہوئی کہ اللہ پاک خانہ کعبے تا عظمت بخلے دے اگے دے ابراہیم علیہ السلام تا مخ بخلے دے کہ مسجد نبوی تا عزت حاصل لے غور تا اللہ پاک دے خوک پہ عمر صلی اللہ علیہ وسلم تا مخ بخلے دے کم زیگی جب فلسطین خبر رہا تو اللہ پاک فرمائی چی دا خاور ما بختورا کری دا مدرون دا ورم چیزا بختوری ما دا بختنو دا خاور بختورا دا بختانا بختور دی پر دے خبری دا ممنگا نا انکاری کی گو چھے زما پا بختورتیا کی آو دلو اللہ پا بختورتیا کی دزمک عثمان پر رکھتے دومره برخ ته چې ما او تا اندازه نشو کولای ځکه چې دغه خاورې ته بختورتیا هغه ذات بخلې چې هغه دا کائنات پیدا کړی دی او کائنات داسې کائنات چې وسه پورې سینسدانان لګیا دي د هغې په تخلیق کې وسه پورې د هغې حد معلوم نه کړو دای معلوم نه کړ چې الله پاک په دې کائنات کې څه څه دي نو د هغې بختورتیا ما او تا څه اندازه لګولی شو د ډرون نه کوم ویډیو چې تاسو ګورئ دا مې کلی په سوات کې مدین دی او دا کلی د فلسطین په غم کې دومره غمجن دی چې څومره یو مسلمان له غمجن کېدل پکار دي هم دا کلی سوال کوي د الله نه چې الله پاک دې د فلسطینیانو په حال باندې رحم وکړي الله پاک دې په مسلمانانو کې قوت پیدا کړي چې دا مبارکه خاوره آزاد کړي د دې آفت نه قدرونو په اخره کې د خو پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم د هغه فرمان سره پرېدمه چې کوم ابو سعد نه نقل شوی دی په بخاری شریف کې چې خو پیغمبر صلی الله علیه و علیه وسلم فرمایلی دي کته مسجد الاقصی ته مانځل نه شي تلی نو ته مونږ زما په جومات کې وکا هو د مسجد الاقصی ډیولا تیل ولیگا الله دې بم کې هغه اقوان پیدا کی چې قبله اول ډیولا تیل ولیږي د لوی الله په مانځل